مولانا حامد الحق صاحب شهید رحمت الله علیه څومره ډېرې جمعې تېرې شوې لیا پورې د 0 میټر نه هم کم کار مخکې نه دی تللی زموږ رویه دغه ده زموږ د ارباب اقتدار رویه دغه ده ارباب قدرت رویه دغه ده لیکن انشاءالله الله پاک قرآن هم محفوظ دی د الله پاک د ختم نبوت خاتم النبیین عظمت او شان هم محفوظ دی او د کائنات ټولې مدرسې الحمدلله محفوظ برقرار دي په هندوستان کې هغه اوقاف قبضه کړل اوقاف قبضه کړل نو هغه باندې جمعتون باندې قبضه شروع دي یو ګند شروع دی پاکستان کې هم ډېر خلک دا وایي مدرسو اور د مدرسو سسٹم دا مجروح کئی اسے بند کر دو لیکن الحمدللہ چې پاکستان جوړ شوی دی اول روز نه نن ورځ پورې همدا چغه دا ناره ده لیکن د دې باوجود د خدای فضل دی حقانیت قائمه ده وسط پکې راغلی جامعیت پکې راغلی مرکزیت پکې راغلی د بر صغیر کې د دارالعلوم دیوبند نه بس دوم آزاد اسلامی یونیورسٹی مقام برته ملاو شو منصب برته ملاو شو مولانا قاری محمد طیب سے رحمت اللہ علیہ یو ځل فرمایلیو چې دا مولانا سامع الحق سے ورته ہوئے یہ تو آپ کے دارالعلوم دیوبند کی بیٹی ہے مولانا قاری محمد سید طیب دا دارالعلوم دیوبند محترم میں بیٹی نہیں بیٹا ہے بیٹی نہیں بیٹا ہے یہ دیوبند ثانی ہے واہ سبحان اللہ دنیا کے اور بلدے ظلم شروع جاری دے اور مسلمانانو پا خلے باندے خلے بند کری دی اور دین علاوہ زمون حضرت نه چاته پوسو لاس مدرسه چل شوی شو بیا غوې بیا مونه جو اخر ورته چړ می ټولولو او بارانو د چچ علاقې کې پلار براتلو کله کله ما پسې او زبې ختم بر ونه کې بناسو او بهر به ختم ما بچي سکے دا به نگرانی کول یو ورځ باران رالو ز چړ می ټولول دغه را سره دا لوخم را سره دی او روټۍ را سره ده راو ګرځدم بکره تو شو ما غوښه راټولې کې پکې مې واچولې روټۍ لمده وه او چې جومات ته رالم دلته مدرسې ته او طالبانو را باندې کړل ما لاس مات شوی او دی والم سهار ته مې پلار ته خبر لاړه قربان شم فنایت دې ته وایي عبدالحق هلته پیدا کېږي چې پلار داسي پلار مې رالو خبر شو مدرسې ته نه استاد څخه کړی دی نه طالب څخه کړی دی نه چا والد هغه ته کړی دی نه تفتیش کړی دی نه تحقیق کړی دی لاس نه ونیولم او پخوا به نایانو هغوی دا خاص قسم کسانو هغوی به د لاسونو هډوکو چې مات شو هغوی به تړل لرګي مرګي یې پې کېښودې چپۍ مپۍ هغه یې پې کېښودلې له پاسه یې پړی پې وتړلو او بس بیا مې هفته په دې کې تېرېږه خدای وکړل لاس ولګېدو ټیک شول چاہتا اللہ پاک سے خیر ارادہ کئی اگر تعلیم درسگاہ تا ورسائی اگر برکت او نتیجہ مولانا عبدالحق دے مولانا سمیع الحق دے مولانا انوار الحق دے دا اگر نتیجہ مولانا اظہار الحق دے حضرت مولانا عبدالحلیم دیروی دے مولانا مغفور اللہ صاحب دے دا اکابر و مشایخ دا ټول دے راغلی دا دے ثمرات دغه نن په کائنات کے الحمدللہ دا علم جھنڈے دی دا حقانیت پورا پہچان دے اور دا اللہ پاک دا قدرت و نشان دے آج بھی قائم ہے انشاءاللہ قیامت تک قائم رہے گا انقلابات را روان دی ټولو دا دیوبند ثانی دی دا نوم هغوی ورکړی دی نن پورې قائم دی او انشاءاللہ تر قیامت پورې به قائمي بهر حال پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله طلبه کرام تاسو راځي تحصیل علم لپاره قدر کوي احترام کوي استقبال کوي محبت کوي شفقت کوي خپل قانوني ضوابط او قواعد پابندي کوي او طلبه کرام د پابندي کوي زه د جامعه د طرف نه استادانو طرف نه او د مدرسې د خادم طرف نه تاسو ټول ته د اول تعلیمي سبا افتتاح د اوله جمعه په دې راتګ باندې تاسو ټول ته هر کله وایم خوش آمدید یم الله مراتب مبارک کا اللہ علم مبارک کا اللہ روخان مستقبل مبارک کا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہ پاک دا فرعونیت تم مہلت ور کرے دے اللہ پاک نمرودیت تم مہلت ور کرے دے اللہ پاک دا خپل ځان دا توحید دشمنانو تم مہلت ور کرے دے
लेकिन अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त पकड़ है। दे सख्त अल्लाह पाक निवल दी, हालात बरकरार दी, लिया पोरे